السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ښه راغلاست دوستانو. دې درس کې به مونږ راځو پرفیکټ ټینسز طرف ته. یعنی هغه ټینسونه په کوم کې چې کار پرفیکټ شوی وي یعنی مکمل شوی وي. هغه یو مونږ سره پریزنټ پرفیکټ دی، یو پاست پرفیکټ دی، یو فیوچر پرفیکټ ټینس دی. په پریزنټ پرفیکټ ټینس کې به مونږ هغه کارونه ذکر کوو کوم چې مونږ سره په موجوده زمانه کې مکمل شوي وي. لکه مثال زه وایم زه تللی یم، ما ډوډۍ خوړلې ده، ما خط لیکلی دی وغیره. داسې کارونه مونږ په پریزنټ پرفیکټ ټینس کې وایو. او د دې طریقه څه ده؟ انګلیش کې به مونږ دا څنګه وایو؟ نو اسانه طریقه ده. که هغه پریزنټ پرفیکټ وي، که پاست پرفیکټ وي او که فیوچر پرفیکټ وي، په دې کې به مونږ د ورب تھرډ فارم لګو. خو خبره دا ده چې په پریزنټ پرفیکټ ټینس کې به مونږ سبجیکټ نه بعد هیو او هیز لګو. که چېرته مونږ سره سبجیکټ آی وی یو دی یا پلورل ناون راشي نو مونږ سبجیکټ نه بعد هیف لګو او بیا تھرډ فارم. لکه مثال زه وایم زه تللی یم، نو زه به وایم I have gone. I have gone. داسې we have gone, you have gone او پلورل ناون راشي لکه علي and اسد have gone. خو که چېرته مونږ سره سبجیکټ هی راشي، شي راشي یا اټ راشي یا سنګولر ناون راشي، لکه مثال زه وایم علي نو has gone یا he has gone, she has gone، نو مونږ به سبجیکټ نه بعد has لګو. دا مونږ سره شو پریزنټ پرفیکټ، یعنی سبجیکټ نه بعد به مونږ have او has لګو، بیا به تھرډ فارم لګو. او که چېرته مونږ سره پاست پرفیکټ وي، لکه تېره شوې زمانه کې یو کار مکمل شوی، که موجوده کې مکمل وي لکه مثال مونږ وایو زه تللی یم، او که پاست کې مکمل وي لکه مثال مونږ وایو چې زه تللی وم، ما ډوډۍ خوړلې وه، ما خط لیکلی و. نو دا مونږ سره پاست ټینس شو، تېرې زمانه کې یو کار مکمل کېدو ته اشاره کوي. نو د دې دپاره به مونږ سبجیکټ نه بعد هیډ لګو او تھرډ فارم به لګو. لکه مثال زه تللی وم I had gone، ته تللی وي you had gone، مونږ تللي وو we had gone. او که سبجیکټ مونږ سره هغه he she it یا سینګولر ناون راشي نو په دغه صورت کې هم مونږه بیا هم هیډ لګو. he had gone، she had gone. مطلب دا په پاس پرفیکټ ټینس کې مونږه د آی وی یو دی او he she it ټولو نه بعد هیډ او بیا تھرډ فارم لګو. او که چېرته مونږ سره فیوچر ټینس وي، یعنی په آینده کې یو کار مکمل کیږي، لکه مثال زه وایم زه به تللی یم آینده کې، ما به ډوډۍ خوړلې وي آینده کې، لکه سبا 10 بجې به مې ډوډۍ خوړلې وي، یا ما به خط لیکلی وي. نو دا مونږ سره شو فیوچر پرفیکټ ټینس. په دې کې به مونږ سبجیکټ نه بعد شل هیف یا will have لګو او بیا به تھرډ فارم آف د ورب لګو. که سبجیکټ آی وی راشي نو مونږ سبجیکټ نه بعد شل هیف لګو، لکه I shall have gone، we shall have gone. یا که چېرته سبجیکټ مونږ سره he she it یا سینګولر ناون راشي نو بیا د سبجیکټ نه بعد مونږه will have لګو او تھرډ فارم، لکه مثال he will have gone، she will have gone وغیره. او په دې کې یو خبره دا نوٹ کول هم پکار دي، که مونږ د هر یو سبجیکټ سره که هغه آی وي شي وي او هی وي یا دی وي وغیره، که د دې ټولو سره مونږ ویل هیف ولګو، شل هیف ونه لګو، نو بیا هم په دې کې څه فرق نشته دی، د دې استعمال هم مونږ کولی شو. نو خلاصه دا شوله که په موجوده زمانه کې یو کار مکمل شوی وي نو انګلیش کې به مونږ سبجیکټ نه بعد هیو اف هیز او تھرډ فارم اف د ورب لګو. هیو د سبجیکټ آی وی یو دی سره، هیز د هی شي اټ سره. او که په تېره شوې زمانه کې یو کار مکمل شوی وي نو مونږ به سبجیکټ نه بعد هیډ او تھرډ فارم لګو. که هغه سبجیکټ آی وی یو دی وي او که د قرنګې هی شي اټ وي مونږ به هیډ لګو او تھرډ فارم اف د ورب لګو. او که چېرته فیوچر پرفیکټ وي نو سبجیکټ نه بعد مونږه شل هیف
او will have او third form لګو. که سبجیکټ آی وی وي shall have او باقی ټولو سره will have یا د ټول سبجیکټ سره مونږه will have لګولی شو، دا به مونږ سره راځي فیوچر پرفیکټ ټینس. امید دی چې تاسو پوه شوي. که هر قسم سوال وي تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شي. ډیره مننه د ویډیو کتلو نه. ویډیو لایک کول او زمونږ چینل سبسکرایب کول مه هیروئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.